بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم رانوس د کونکو څنګه چې په دې لچتا سوتل روغ او جوړ و وسه خپل درسونه په منظم شکل سره تعقیب کړي نو راز خپل درس پیلون لکه څنګه چې تاسو هم معلومات از موږسته سودتي په 10 موضوع په مسلس کې دیټالیس قضیه او چې موږ تاسو په مسلس کې دیټالیس قضیه او په شان دلته 43 قضیه په مسلس کې څډول باندې موږ تاسو چیرې لښو چې موږ تاسو په مسلس کې د 43 قضیه دوه قضیه درلودي لومړی حالت موږ تاسو وویل چې کچیر د مسلس د زلي له ټیک څخه یا داسې څخه سم شې چې د مثلث لويزلي سره موازیوي نو د مثلث دوه نورې لويزله متناسبا وي او دویمه قضیه هم د لومړي قضیه پرعکس وایي یعنی د لومړي قضیه پرعکس و چې ماته استووله او دویمه قضیه داسوله چې یو وخت مثلث دوه ځلې متناسبا تقسیم کړي نو په هغه صورت کې به موږ تاسو وایي چې د لړې مثلث سره چې دا موازی دی نو پته لچتا ستیر داس کیستون زونه لریک چیرته بیا هم پкистон زل ریک اوله شې دېره ویډیو یو سل بیا وکړې راځو نوې موضوع ته چننه نهي موضوع د مسله سونو د ورته والی حالتونه دي چې موږ تاسونن لاغي جملې نه پلمړی حالت باندې بحث کوو او نه هویامه پانا ده ما کې دې نه چې تاسو ته د مسله سونو د ورته والی حالتونو باندې خبرو کم لمړی به تاسو ته پوښتنه وایمه پوښتنه زو برته کمنټ کیرا واستویا نو ایا کوله شي د احمد او د وني د سيوري لمخي د وني ارتفاع يا جګواله پیدا کړی کوله شي د دې پختنی جواب راته کمنټ کیرا واستوي نو سرسو مغوتاس د مسلسونو د ورتوالي حالتونو ته چې مغوتاس وای مسلسونو 100 رقم یو بل سره ورته دي او د کمي نګان مغوتاس دي ته وای لشه چې د مسلسونو یو بل سره ورته دي مغوتاس په دې څپرکی پپېل کې هم اول ولول وسل چې ورته اشكال يا ورته شکلونه چې مغوتاس ورته شکلونه کلمې مزليګانو په ورتوالې باندې خبرې وکړي او د دې د پرچ مزلي یو بل سره ورته شي د هغې د پرمغوتاسو شرایطونه لرل نو همداسې د مسلسونو د ورتوالې لپاره هم حالتونه لرو چې مغوتاسو مسلسونو د ورتوالې لپاره درې حالتاله لرو نن د هغېنې لمړۍ حالت وای او د مزليګانو د ورتوالې د پرچ مغوتاسو اغه شرایط لوسی وو هغه داسې و, و چې بعد مزلي د دې د پرچ دوه مزلي یو بل سره ورته وي د هغې د راستنو شمیر وب چې وي یو بل سره مساوي وي او دا ورته مزلي کاني باید ټولې ځویې ولبل سره چې وي انطباق منون کی وي هاه دریم شرط مو هم د ورته لهسته چې د همدې مسلهګانو هم دوله زلي باید ولبل سره متناسب وي نو اوس راځو مو ګټاسو د مسله سونو د ورته والی حالت نو چې مسله سونه هم څه ډول ورته حالتونه لري د دې د پر چه پښو مسله سونه یو بل سره ورته دي باید کم حالتونه دا, دا ولري د مسله سونه نو لمړی قضیه موږ او تاسو ته دا وایو چېرې دوه مثلثونه دوه مساوي زاویې ولري نو مثلثونه یوبل سره چې دی یوبل سره ورتدي نو موږ او تاسو دوه مثلثونه هغه وخت یوبل سره ورته خو د لېش لمړی حالت موږ او تاسو ته دا پینوي چې هغه وخت یوبل سره ورتدي چې دوه مساوي زاویې د بل مثلث د دوه زاویو سره چې وي مساوي وي نو اوس راسمه زدا قضیه مثال تاسو ته لیکم او په تصویر کې ښیو نو اس دل تمو ګټاسو قضیه ویل چې کچې ته د یو مثلث دوه زاویې یو بل سره مساوي وي نو هغه مثلثونه یو بل سره چي دی یو بل سره ورتدي نو اس دل تمو ګټاسو دوه په حقیقت کې درې مثلثونه لرو یو د اي بي دوه زبر او سي ته زبر او بل اي بي سي مثلث او همدارنګه اي زبر بي زبر او سي زبر مثلثونه دي مو ګټاسو راسو اوس د دې مثلثونه چي وایو د ورتوالي حالتونه وایي چې دل تمو ګټاسو نظر تشته ویل نظر دې ته وایي چې کچې ته یو مسلس کې دوه زاویې یو بل سره مساوي وي نو په هغه صورت کې وای چې دا مثلثونه یو بل سره مساوي دي اوس راځو موږ تاسو صرف د اي بي سي او د اي زبر بي زبر سي زبر مثلث په نظر کې نې سوده هیڅ نه مثلث سره کار نه لرو ګورو چې آیا دا دوه مثلثونه یو بل سره ورته دي او کنه نو د ورته والي د پاره شرط دا دی چې بای دوه زاویې یو بل سره مساوي وي نو دلته موږ تاسو وایو چې ده اې زاویه د چی شی زاویې سره مساويده ده او زبر زاویې سره مساويده یعنی دلته لیکو چې اې زاویه مو مساويده د کم زاوی سره د اې زبر زاوی سره او همدارنګه دلته د بی زاویې د کم زاوی سره مساويده ده د بی زبر زاوی سره مساويده بی زاویه مساويده ده د بی زبر زاوی سره نو نظر دیته چې دا دوړه زاویې د مثلثونو یو بل سره مساوي دي نو په دې لحاظ موږ تاسو وویل شو چې دا مثلثونه یو بل سره ورته دي نو موږ تاسو لیکو چې د اي بي سي مثلث اي بي سي مثلث ورته یا مشابه دي د کوم مثلث سره د اي زبر بي زبر او سي زبر مثلث سره نو دا هم چي وواد دا د مثلثونو لمړۍ حالت ده چې موږ تاسو کولې شو یو مثال پکې ولیکو او حل وکړو ته مثال په ډول موږ او تاسو مثال راکړل شوای د دلته موږ او تاسو په دوه شکلونو راکړی دي کچې ته تاسو دا شکل ووینه ده شکل ظاهرا موږ او تاسو دا مثال څونه د صحکارې چې دا یو بل سره ورته دي خو دلته اوس موږ او تاسو وای وای آله مثال څونه یو بلته ورته دي نو د دې لپاره چې موږ او تاسو پوښی چې دا مثال څونه یو بل سره ورته دي او کنه نو تر کومه ځایه پوښت موږ او تاسو دا اوس د لمړۍ حالت مثال څونه ول وست موږ او تاسو راځو چې آیا دا پکې شتون لري کنه یعنی کوم حالت په دې کې شتون لري کنه چې تر څو مګ او له شو چې دا مثال سونه یو بل سره ورته دي نو دا مثال زتا ست لیکمه او دلته موګه تاسو ته د اي بي سي مثلث او د اكس واي زد مثلث لرو چیلته دی بي سي مثلث او د اكس واي زد مثلث زاویې راکړل شوې دي نو هر راس چې یو بل سره ورته دی هغه راسونه زاویه یو بل سره مقایسه کو چې ګورو آی ده زاویه یو بل سره مساوي دي A او کنه نو دلته د سي زاویه د واي زاوی سره پرتلک او د اي زاویه د اكس زاویه سره او د بي زاویه هم د زي زاویه سره هداقل په دوه زاویې یو بل سره مساوي دي نو دلته موګه تاسو راسونه لمړی د اي او اكس زاویته د اي زاویه مسويده 100 درجه سره ده مسويده و سلويخ درجه سره ده نو دلتلیکو چې دا مسويده و سلويخ درجه دي سره ده خوده 1 زاويه مسويده 100 سره ده 1 زاويه مسويده 500 درجه سره ده نو دا دلته ګورو دا دوړه زاويه یو بل سره توپیر لري یا یو بل سره مساوين ندي راسو دویمه زاویته چې دي سي او د وایس اویلرو د سي او وای زاويه ګورچای دا دوړه زاويه یو بل سره مساوي دي کنه د سيزاويہ مسعید 100 درجه سره ده مسعید 105 درجه سره ده او د وای زاویہ هم مسعید 100 درجه سره ده وای زاویہ هم مسعید 105 درجه سره ده نو د تلم کوتا سګور چې د دوړه زاویہ په سر چي دی په سره مساوی دي راځو درې زاویہ ګور چې د درې زاویہ په سره مساوی دي کنه نو بي زاویہ ګور چې د بي زاویہ مسعید 100 درجه سره ده مساوی ده 28 درجه سره ده او همدارنګه زه زاویه هم مساوي ده 30 درجه سره ده مساوي ده 13 درجه سره ده نو دلته هم کور چې د دوه زاوی یو بل سره مساوین ندي نو موږ او تاسو د مثلثونو ورتواله حالت کولو واسطه چې هداقل به دوه زاوی یو بل سره مساوي وي نو دلته یو زاویه یو بل سره مساوي ده نو نظر دی ته موږ او تاسو ویل شي چې د مثلثونو یو بل سره ورتنه دي کچې ته تاسو د دې ظاهري شکل ته وګورئ ظاهري شکل ده یو بل ورته ده خو مو موږ او تاسو د مثلثونو ورتواله د پر لومړی حالت هم ده بیانې چې به دوه زاوی هغه دغه کلیو بل سره ما سوي وینو په هغه صورت کې ولې شو چې دا مسلسونه یو بل سره ورته دي نو سره په مسالت چې بل مثال موږ او تاسو ته وای وای د یو رختوند او مختلف برخې د یو هوائي پل په واست نه خلول شويدي بریالي <سؤال> د دې پله د جګول د پیدا کولو لپاره لکه په شکل کې د پله په پای کې د ریګ او د خپل لیدلو شوائد زوې پر اس باندې د لیدلو د خطا وداني ته ترمنس په پام کې ونولل ولې د اي بي سي او اي زبر بي زبر دو مسله سونه او بل ته ورته دي نو په وای په شکل کې د چاکل اندازه په پام کې ونولل سره کچیر د بریالي د تانی او د لې 1.7 متره وي د پله جګول یعنی بي سي پلاس راوړي نو سمګو تاسو لومړی راسو د شکل ته نو سکه څنګه چې وینې دلته موږ او تاسو یو شکل رسم کا چې موږ او تاسو ویل شي چې دا کچیت یو روختن یو هم درنګ بريالې د دې د پارچې د روختن ته دوا هوائي پلونو لاري دي او بريالې د دې په پلو دوه لغواړي انده ذکرې نو د دې لپاره د یو خوځه ته دیږي او داخپل لیدلوري مو... دا دی, دی, دا. دی, دی پلی یو ټیکي باندې مو ښه کېږي ورځي نو اوس راست دلته مو کوتا سو دا اندازہ کو چې د دې اندازہ مو کوتا سو نه د بي سي اندازہ غوښتي دا یعنی د دې پلی چي ګواله مو کوتاس نه غوښتي اوس پسې رول باندې کولې شو د پلی چي ګواله لاس تراو نو د دې د پچمو کوتا سو د دې پلی چي ګواله لاس تراو کچته دلته تاسو وګورئ مو کوتا سو دلته دی د بریالی د لیدلورج بریالی په با دینقطه کې ولار دی او دینقطه په نظر کې یونی سوندل تمغه تاسو یو خطر سمو چې دا خط په دینقطه کې یو بل شیکې دا نقطه کې یو بل قته کوي نو د دې تمغه تاسو د ای نمبر کو او د ټیکې هم د بی او سی نمبر کو نو سلت ګورو ای بی سی شېر مېست شو یو مثلث رامېست شو او هم درنګ دې بریالی د لیدلورینات په بل اخر دی ایټی کې پوري او په بل اخر چې دل تکم ساحه کې چې بریالی اومودي شکل ولار دی د دلته بیا هم چې یو کوچنی مثلث رمسته شوی دی ا بي زبر او سي یو کوچنی مثلث رمسته شوی دی دا دا مسالة مسالة نو اس مو دلتا موجوتاس ویني چې یو کوچنی مثلث او یو هم د ای بی سی مثلث دلتا مثلثونو را منست شو ویني نو موجوتاس راځو د بی سی اندازه پیدا کوو د بی سی اندازه موجوتاس په څېر ډول باندې پیدا کوول شو که چیرته دلتا تاسو کوري بارياله او مودي شکل باندې ولرډنو کله چې دلتا بارياله او مودي شکل باندې ولروي نو دلتا څډول ساوی را منست کیږي یو قایمه زاویه یا نوی درې چې زاوی را منست کیږي او هم دا رنګه کچې دلتا موجوتاس د بی زاویته وګورو نو دلتا هم څډول ساوی را منست شويده یو قایمه زاوی را منست څ شي وي دا نو موږ او تاسو وای چې دا د 20 زاویې د کومې زاویې سره مساوي ده د 20 پر زاویې سره مساوي ده چموږه تاسو دلته لیکو بي زاویہ مساويده ده بي زبر لا زاوي سره چې د مساوي د 100 درجه سره ده مساوي ده 90 درجه سره ده او دویم راڅو ته اي زاويہ دلته موږ او تاسو ګورو ده د اي ټکي یو بل د دوړو مسلو سره کې چې ده یو بل سره مشترک ده نو که چیرته یو د اي د زاویہ د اي یو په نام باندې ونه مو او دلته دویم مساوي د اي دو په نام باندې ونه مو نو دلته د و زاويتي چې د دوړو زاوی د اي زاوي یو د اي یو بل د اي دو زاوي یو بل سره چې دي یو بل نو مساویدي ولې یو بل سره مساويده زکه چې متقابل برر راستی زکه چې یو بل سره چې یو بل سره متقابل برر راځي د 1 یو ځای او د 2 سره یو بل سره متقابل برر راستی نو تاسو ویل شئ چې متقابل برر راځي موږ تاسو ته ټول ځای ته ویلیو کولای شي د دې جواب هم را ته کمنټ کړئ را واستوي نو موږ تاسو لیکو چې یو ځای یا مساويده کمی ځای سره د مساويده 8 ځای سره نو اوس دلتا موګه او تاسو وای چې کله د دوه زاوی یو بل سره د دې مثلثونو مساوي شوي نو لمړی حالت کې دا بیانو چې د دې مثلث درې مزاوی هم یو بل سره چيري او بل سره مساوي دي یعنی د سيز زاویه د کم زاوی سره مساوي ده د سيز بر زاوی سره نو موږ تاسلیکو لمړی حالت کې چې سيز زاویه مساوي ده د سيز بر زاوی سره یو دموزو شو او دویمه موزو چې موږ تاسو غواړو بیان کړو هغه دا چې موغاتس ویلې شي چې د 30 یبل سره چې دی یبل سره ورته یا مشابه دی نو موغاتس لیکو چې د اي بي سي مثلث مشابه دی د اي بي زبر سي زبر مثلث سره نو دلته نو دلته موږ تاسو لیکو چې د اي بي سي مثلث مشابه دی د اي بي زبر او سي زبر مثلث سره یا مشابه د ای بی سی ام بی زبر سی زبر مثلث سره ورتله نووس د دې ته پر چې دا دوه مثلثونه یو بل سره ورتدي د دې ازلاو شې تشکيله د دې ازلاو تناسب مګوتاسته تشکيله نو مګوتاس وای چې کله دوه مثلثونه یو بل سره ورتي د دې ترمنځ شی وجود لري تناسب وجود لري نووس مګوتاس راځو د دې دوه مثلثونو د ازلاو ترمنځ نسبت تناسبي لیکو نووس دلتا مګوتاسو وای چې د بی سی پر د بی زبر سی زبر نسبت سره چې دا مساويكيږي د دې نسبت مساوي دي چې شې سره د دې نسبت مساوي ده د اي بي پر اي بي زبر نسبت سره نو دلته دا یو تناسب راځي تاسو هوز دلته کچې ته تاسو تناسب وګورې مو ګو تاسو چې وختل شي و د بي سي جګوالي ارتفا مو ګو تاسو نه وختل شي و نو دلته مو ګو تاسو د بي سي د بي زبر سي زبر اندازې یو ګدولې هم لرو او د اي بي زبر یو ګدولې هم لرو همدرنګه د اي بي یو ګدولې هم لرو نو راځو دلته د دې تناسب لمخنه مو ګو تاسو د بي سي اندازې چکه ولاست راوړو نو دلته موږ تاسو باید لمړی قدم کې طرفاین او وسطاین وکړو نو مخکې د دې نه چې دا طرفاین او وسطاین کو کول شو د دې هر یو مقدار ولیکو نو د 20 مقدار نه معلوم دی 20 خپل لیکو پر 2 ضرب 3 ضرب مقدار سمره ده د 2 ضرب 3 ضرب مقدار یا د بدیالي قد وګدول موږ تاسو سره کول شو چې 1.8 متر ده نو موږ تاسو لیکو 1.8 دا مساوي کیږي ای بی وګدول سمره ده د ای بی وګدول و متر ده نو موږ تاسو سلیکو و متر او بلخره اي بي زبر او ګدولې څومره ده د اي بي زبر او ګدولې هم 1.5 متر ده نو دلتا مجموعته سلیکو 1.5 متر نو د دلتا طرفاينه وسطین کو بي سي ضرب 1.5 سره نو لیکو 1.5 بي سي مساويده ته 1. ت ضرب و وس د دې د پرچي وځي د یو بي سي قیمت لاس تراړو 22 طرفونو په 1.15 باندې تقسیمو نو دلته هم تقسیم دی په 1.15 کاو دا طرف هم تقسیم دی په 1.15 کاو نو 15 15 د 1.15 د 1.15 سره اختصار شو نو 20 مساوي شو کله چې موږ تاسو یو 1.1 ضرب وکړو د دې حاصل اته وسو کې کې شپږ 56 کو 15 حاصل 15 حاصل هم د یو سره بیا ورسته اضافه کو اته ضرب وکړو یو ضرب وکړو کاو چې وکیږي او وز جمع 15 ډالر او څو رقمه شاري لرو یو رقمه شاري لرو نو دلته تقسیم د 200 یو شاري 15 چې دا مساوي کیږي د بي سي مساوي ده د کچې ته صورت او مخرج کې 20 کی لس ضرب کو صورت او مخرج 20 کی لس ضرب کو نو دلته عشاریه د منځه سي دلته 100 پاتې کیږي 13 پګښت پر 15 لس نو موږ او تاسو لیکو 13 پګښت پر 15 لس چبهه هم کوله شو دا اختصار کو په دری وباندې د اختصار ورده نوموګ تاسو دري پینز پینز دري پینزلس او څالو دري تولس دو دري هم شپارس دا مې اختصار کوو 200 تقسیم د 15 کو چې 200 هم تقسیم د 15 کو د دې حاصل مساوي کیږي د د دې حاصل مسوید شو د 18.4 متر سره نو موږ تاسو د دې حاصل لاس ترا وړو چې د دې حاصل مسید 200 سره د حاصل مسو کې ده 18.4 متر سره یا د پل جګواله مسید 200 سره د مسید 18.4 سره ده نو پدی هله چتا سنننې موضوع نه اوس زکړې اوسې زموږ استاد سنننې موضوع اندلته پېټر سيګي چې موږ او استاد سنننې موضوع کې د مسله سنو د ورتوالي حالتونو کې لومړۍ حالت باندې خبرې وکړې هم بل چې هغه دوه مسله سنې یو بل سره ورته دي دو چې دوه زاویې یو بل سره چوي مساوي وي نو را که چې ته بیا هم پکې سنڅل لري کول شي ما نه کمنټ کې پوښتنه وکړې یا د دې د پارڅه د درس ملخص دشې پوښتنه ستاسو کورنۍ د هلوې پیغام ته په کمنټ کې راسته وې کچې دې کتاب پی ٹی ایف واړیدو ویڈیو دیسکریپشن کې لینک موجود دی اغيซีน تر لاس کاول شئ زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ الله پاما